ها نظم عنوان دی ډمه. اول شاعر ډمه ته وایي او بیا ډمه شاعر له جواب ورکړي. دوه راته ان شاء الله وایم. شاعر ډمه ته پښتنې ته خپل حیا خرڅه کا، پسو پیسو چې د ویړیا خرڅه کا، او ته چې میدان کې په خندا باندې شي، ته چې میدان کې په خندا باندې شي، خو کې د خلکو په ګډا باندې شي، مینه یو دی په دنیا خرڅه کا، پسو پیسو چې د ویړیا خرڅه کا. او تا د پښتون په جامه داغ جوړ کو، تا د پښتون په جامه داغ جوړ کو، ځان له جدا چې د تر باغ جوړ کو، نامه چې تا د پښتونخوا خرڅه کا، پسو پیسو چې د ویړیا خرڅه کا. او تا د الفت پورې خندا کړې ده، تا د الفت پورې خندا کړې ده، د غلط فند ابتدا کړې ده، هم د مجنون هم د لیلا خرڅه کا، پسو پیسو چې د ویړیا خرڅه کا. او تا ښه ژوندون له چې قرآن هیر کو، هم د خدای غټ امتحان هیر کو، ظالم تا هغه رڼا خرڅه کا، پسو پیسو چې د ویړیا خرڅه کا. او ته چې په خپله نشبره ګرځې، وایه تر کومه بې سره ګرځې، عیش و عشرت له د غبا خرڅه کا، پسو پیسو چې د ویړیا خرڅه کا. او ته د اقبال د قلم زور وګوره، ته د اقبال له قلم زور وګوره، حیثیت خپل په هر یو لور وګوره، ویې به چې دا خو د رښتیا خرڅه کا، پسو پیسو چې د ویړیا خرڅه کا. پښتنې تا خپله حیا خرڅه کا، پسو پیسو چې د ویړیا خرڅه کا. دا ډمې جواب د دې نظم مطلب دی شاعر له چې کوم دی ډمې جواب ورکړي. پښتنې ما پښتنې خپله حیا خرڅه کا، پسو پیسو چې مې ویړیا خرڅه کا. او پښتنو ما پورې خندا کړې ده، ما په ژړا باندې ګډا کړې ده. پښتنو ما پورې خندا کړې ده، ما په ژړا باندې ګډا کړې ده. او ما د غمونو انتخا خرڅه کا، پسو پیسو چې مې ویړیا خرڅه کا. او زه په غربت کې کړېدلی وم، زه په غربت کې کړېدلی وم، کلي په کلي شرمېدلی وم. او ما د غربت هغه خندا خرڅه کا، پسو پیسو چې مې ویړیا خرڅه کا. او ما څوک د لاسه رانیولي نه دي، ما څوک د لاسه رانیولي نه دي، پیسې په زور مې اخیستلې نه دي، سلګو سره مې بې رضا خرڅه کا، پسو پیسو چې مې ویړیا خرڅه کا. او ځان له مې بېله یو دنیا جوړه کا، ځان له مې بېله یو دنیا جوړه کا، ورلنمه مې چې ګډا جوړه کا. او خپله دنیا مې په دنیا خرڅه کا، پسو پیسو چې مې ویړیا خرڅه کا. او ما پښتنې ته چې لیلا ونوي، ما پښتنې ته چې لیلا ونوي، د زړه خبرې راته چا ونوي، اوښکو شیبو کې مې لیلا خرڅه کا، پسو پیسو چې مې ویړیا خرڅه کا. او ما خو نه خپله خوشحالي کولی شوه، ما خو نه خپله خوشحالي کولی شوه، نه مې د بل سره سیالي کولی شوه. او ما په تیارو باندې رڼا خرڅه کا، پسو پیسو چې مې ویړیا خرڅه کا. او اقباله ته د ځان صفت مه کوه، اقباله ته د ځان صفت مه کوه، ما پښتنې ته نصیحت مه کوه، ستا شاعري ټوله ما خرڅه کا، پسو پیسو چې مې ویړیا خرڅه کا. اقباله ته د ځان صفت مه کوه، ما پښتنې ته نصیحت مه کوه، ستا شاعري ټوله ما خرڅه کا، پسو پیسو چې مې ویړیا خرڅه کا.